دلوي او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر راغلی له من دا چې تاسو ټول ګرځست کوونکو روغ او جوړوسيږئ هغه د کوونکو چې ما سره ټولګي کې دي تاسو خاصي مو هم خیر په خیر راغلی استاد شکور چې په خیر راغلی نو در せب هم چمتوالې لري نوزوخ په پا لوازټ پیلو مرخه لده چې دکاون کو راشم تاسو ته نوې لوست پایل کم یو لنډه کتنه خپل پټل واسط باندې کو چې 35020 دکاون کو منګه پټل واسط کې د سشي په حق لبا سوکړ د بینوم قاضي مو په احتمالات کې ولسله دا چې د بینوم قاضي په احتمال کې په 1200 د الدولر یا هم د رنګا د چې مونږه څنګه کولې شو په د برخه کې مثالونه حل کو یا نو ویل شم د یو پیښه د پیښې دوه احتمال او د نه پیښې دوه احتمال څنګه تر لاسه کولې شو په د حقلمه بحث <متحدث> وکړ نو هیلمان دایما چې تاسو ټول ګرندز د کوونکی په تیر لوست باندې پوه شي به وسیګه او کوم برخه تاسو ته سږمنه پاتې نه وي د دې ترڅنګ خپل کورنۍ د محمد تر سره کړی وسیګه او کچیرې کو برخه تاسو ته سږمنه وي بیا کول شي لمانه پوښتنه وکړي زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر اوسه موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغه څخه برخمن شي استکهونکو لکه څنګه چې مه تاسو ته په تیر لوست کې هم یادونه وکړه زمونږ د نوروز لپاره دوه جملې احتماله چې د یو لسم ټولګي ریاضی موضوع ورستای لوست دی دا چې دوه جملې احتمال ست ویل کیږي او هم دا رنګه څنګه د دې مثالونه کولای شو زه د همداغه بینوم قضیه په مرسته او یا هم د نورو قضیو په مرسته حال ولایو شم او د دې په خپله پیښېدو امکان یا احتمال تر لاسکم په دې حقلو بحث وکړو نو زه دا, دا کوم کو په همداغه لوس سره زمونږ د احتمال فصل هم پات رسیدو او د دې تر څنګه په همداغه لوس سره د یو لسم ټولګي ریاضی مزمون هم پایټرسیږي دوه جمله احتمال ستویل کیږي دوه جمله احتمال ستکونکو د سی یو احتمال تویل کیږي چې پدې کې پیخه یا ویل شم پدې کې د یو پیخه امکانات له دوه څخه زیاتوسیږي یا ویل شم د یو پیخه هغه پیخه دوه چانسونه یا د پیخه هغه پیخه دوه ټول هغه لارې او ویل شم چې طریقې کې د دوه څخه دو زیاتوسیږي وڅ دا څه یو پیښه چې مونږه د داسې ډېر امکانات ورتلرو داسې چې ډېر لارې او طریقې ورتلرو سکه کولې شو یو داسې پیښه تراواړو چې هغه دوه د پیښې دوه لارې یا امکانات تش د لري مثلا یو دا چې آیا پیخیږي بلدا چنده پیخیږي یعنی مونږ راځو داسې یو قاضي یا مونږ راځو داسې یو امثالونه یاداسې برخه چې د حقې د پیخیدو لارې یا ویلشم د حقې د پیخیدو حق امکانات له 200 څخه زیات وسګي کله چرواړوي داسې یو پیخیته بدلو چې حق د پیخیدو امکانات له 215 څخه زیات نو د تس چویل کې دو جملې احتمال ويل کېږي د ژبلې احتمال کې معمولا مونږ د دوه ډول امکانو لرو د ژبلې احتمال کې ځکه انکه معمولا مونږ د دوه امکانو لرو یو دا چې پیخه پیخیږي پیخی یا پیخه مای واقع کیږي او بلې پیخه نه پیخیږي نو مونږ په ټوله کې یو کچې ریشما د اې پیخه مثلا زوې مچې ا یا پیخه دا د دې د پیخه دوه احتمال ز په کی باندې وخيما او همدارنګه د دې ترڅنګ زه یو بل احتمال هم لرمه هغه څه شي هغه دا چې یو منفي پی یعنی د پی خېدو امکان نوي یو دا چې پیخي یو بل دا چې نه پیخي په ټوله کې زده کول کو کچيري زراځما وایم چې پی ا یعنی همداغه د ا پیخي پیخېدل او کله چې راځي وایم چې یو منفي پي اي یعنی همداغه نه پیښید پدې شکل سره موږ دا خود لشو یعنی پټوله کې کچې زو وایم د یو سیټ چې ان غړي ولري یا ویلې شم یو سیټ چې د دې امکانات د ان په تعداد وسيږي د دې د کا اوم یا ویلې شم د کا اوم که لاسه کول یا وړل یا گاټل دا او همدارنګه کلاچ رازمت د دی بایل یا هم لاس ور کول او یا هم ویل شمه چې نه پیښې دلې ز کول شمه د بدون د قضیه څخه په ګټ اخستنې بیا هم محاسبه کم ز په دی ډول وایم چې ان د کلا پاسه ضرب د پی پتاوان د ان ضرب د یو منفي پی پتاوان د ان منفي ک دا څه دز د كونک دا په اصل کې مونږ ته د یو پی خنا د کا اوم پی غ پی غ دوه لاته تکرارېدل دا مونږ ته نخي مونږ ته وای چې ان د ک ل پاسه ضرب دی پی پتاوان د ان ضرب دی یو منفي پی پتاوان د ان منفي ک لکه څنګه چې متاسو ته ویلې په دې برخه کې پی د پی جی توې استعمال او همدارنګ یو منفي پی د نه پیښېدو احتمال دی یعنی په ټوله کې دوه جملې احتمال کې مونږ دوه احتمال لرو یو د چ پیښېږي بلدا چ نه پیښېږي نو په ساده ډول سره دوه احتمال دي چې پیښېږي او نه پیښېږي نو په دا غو شکل سره مونږ دا محاسبه کولای شو اڅ تکونکو کچري ز یو د سپېښو لرم چې په هغه کې د پیښېدو احتمال مثلا فکرونکي چیز د دې کې د پیښې دوه احتمال شوي یو پر دواوی نو دالت چikala زر اعظم د دې پیښې د پیښې دوه احتمال چې یو پر دوه داتر لاس کوم چې پیخه څومره امکان لري چې پیخه شي نو د دې ترڅنګ ز د نه پیښې دوه احتمال ته هم ارتي آلارم نو ز په س شکل سره ویم زویم چې یو منفی پی ا وس دالت ز د کوونکو زویم چې یو منفی یو پر دوا حاصل شو کیږي یو پردوکه گی یانه د نپېخېدو امکان هم سمره ده یو پر دوه ده و دو دو اسنو کچېره زراشماده د دې د پېخېدو امکان د محاسبه کم نو د 364 د دې حادثې عدد د پېخې تکرارې دوه 44 رم چې سمره تکرار کې د پېخې کې سمره تکرار کې نپېخې کې نو زر اعظم د سې نه ګټه اخلم د بینو قضیه نه ګټه اخلم نو زوی ما چې ان د کاله پاسه ضرب د پچاوان د ان ضرب د یو منفي پ پچاوان د ان منفي ک نو لدی ځیسه ان ک د تعداد مونږه معلوم نه دی نو مونږه په خپل لیکو نوایم چې ان د کاله پاسه په داسه شکل سره چې پی قیمت لرمه سومره دی یا پر دوا پچاوان د ان ضرب د یو منفي یو پر دوا یا هم بیلش مزد کونکو په توان د ان منفي ک لدی جېسه خزوې مچې دا مسالې کې ګل سو سره ان په تا ان د خیاله پاسه ضرب د یو پر دوا په توان د ان وس دلتا هم کاله چې ریشه مده برخه محاسبه کوم حاصله کې یو پر دوا په توان د ان منفي ک بوس اس د کوم کو دا چې دا پیخه دوه احتمال لري نظر اعظم د بینوم قضیه نه ګټ اخلم دا چې زویمه یو وڑل دي بلې بایلل دي نو کچې رزرشن ان زلي تکرار کې د دې وڑل یا بایلل محاسبه کوم زویمه چې کا اوم وڑل یا بایلل مساوي کیږي لدی سره چې ان د کاله پاسه ضرب د پی په توان د ک ضرب د یاو مانفي پی پتاوند ان مانفي ک په داګه شکل سره مونږه কবল شو چې د کوم کو د دیغه فرمول نه ګټه واخلو ورس کچې ریسرچم تاسو ته یو مثال کار کوم مثلا د یو پی خلرمه چیز اے پی خلرم دا څه ده پیخه کله شي هر ډول پیخوي په دې پیخه کې د اورولو چانس یا د اوډلو احتمال څومره دی یو پر دوا دی نو کله چې زراشه ما د دې د اوډلو احتمال محاسبه کومه نو زه سشي تارټيالر موږ د کلمکو د دې د بایلو احتمال ته هم اڑتيالرم د فورمول په اساس نو زه وایم چې یو منفي پی ا یعنی په سمانه د نو اوډلو احتمال یا د بایلو احتمال زه یو منفي پی لرم څومره دی یو پر دوا د نو وړلو یاد د بیلونو احتمال همسو کې یو پر دوا کېږي ورسره د كونکو یو پر دوا د تر لاسه شو اسکل چې زره شمه د په فرمول کې کېده نو ما موبایل چې فرمول د ترلاسه رم چې ان د کاله پاسه ضرب د پی په توان کې ضرب د یو منفي پی کل په توان د ان منفي ک لدی زیسه خا د مساو کېږي داسه چې ان د کاله پاسه ضرب پی پتاوند ک پی لارم سمر د قیمت یو پر دوا پتاوند ک زرد ده. یو منفی پی قیمت هم لرم زده كون کو سمر د یو پر دوا پتاوند ان منفی ک لدی زیسه خز کوله شملک سمخت لا شم ان د ک لا پاسه تسګورز د كون کو د شید تاقد تاقد د تاقد تا چدې قاعده یو شاندی او د زرب په حالت کې د زوی م یو پر دوا سوالو نبه سره جامکم کا جمائن منفي کا لذي يتخذوا ما چې د مساويكي ګلسه ش سره لدی سره چې ان د کله پاسه مساويكي ګي ان د کله پاسه ضرب د يا پر دوا دلته د مثبت ک د منفي کا سره اختصاريږي په تووند ان کله چې زدا ساده کم زدا سې لیکل شم چې ان د کله پاسه تقسیم پر دوا پڅاوند ن یعنی داتو اورلو احتمال ده او همدارنګ از دکون کو د دې ترڅنګ زدا سویل شوم چې د اوړلو احتمال چې یو پر دوه ده او د بایلو احتمال هم یو پر دوه ده یعنی د اوړلو او بایلو احتمالونه سره مساوي دي په دې حالت کې از دکون کو نو دغه اورښتای فرمول چې ما تر لاسه کړ زوویل شوم چې هم د اوړلو احتمال ده او هم د بایلو احتمال ده نو په دغه شکل سره زکولای شوم د قضیه محاسبه خزه کوونکو دا لمرنې مثالو چمت تاسو ته تا حال کړی چې زته یو بل مثال هلکم کچېر د 110 یو مثال لري 10 چې یو مور او پلار یا ویل شم په یو فامیل کې 15 اولاد اشتون لري په دې 15 اولادو کې دوه تنه شدي هلکاندي دا چې دوه تنه هلکاندي وې تاسو د دې احتمال پیدا کې چې دا پات درې تنه انجنل یا پات درې تنه نور جنکاندي یعنی دا دوه تنه حتماً الکاندي پات درې تاسو معلوم کیږي څومره احتمال شتون لري چې درې د نه پاتې شې اوسيږي ان جنسي نو دا مثال څنګه حل ولایم اول دا چې از د کاوند کوټ د بیولوژي له مخې یا ویل له شمه چې هم د غری ازيات له مخې احتمال له مخې مونږ په هیګو د جلي او د حالک د راتلو لو chance څومره ده نیم په نیم ده یا 5 5 ده په سم معنا که چیرې زرا شمه هم دغه پیښه ته مثلا چې حلکان دي سمره او شوهمه یو پردوه ما یعنی احتمال ما ولې چې درجه له الک احتمال سمره دي نیم په نیمه ده یا 50 50 نو د دا همدغه پیښه د نه پیښې دوه احتمال هم سمره دي یو پر دوه ده یا 50 50 د دې تر څنګه ده کول کو اوس په دې برخه کې ز څنګه وایلا شمه دا سی وایلښمه چې ما تاسو ته تا ان قیمت و ټاکل چې سودانه دي 15 اولاد دي 15 اولاد کې تاسو ته تا مې وایې چې کک یا دودني شېدي هلکاند دودني هلکاند یې د کا قیمت 2 ده وس تاسو کولای شئ دلتا دغه قیمت محاسبه کړئ او وایي چې ان د ک لا پاسه ضرب دي پی پتاوان د ک ضرب دی یا منفي پی کل پتاوان د ان منفي فی... ک لدی سخه ان د ک لپاره تاسو دا ویلای شي چې کله زراغلمه تاسو مې مخکيني مثال کې دا حل کړو دا مې ثبوت کړ کله چې زه د کوم کو احتمال 555 احتمال نیم په نیم د پیښېدو نه پیښېدو ترمنس مونږ د کوم فرمول لګټه اخلو دا سه چې ان د ک لپاره تقسیم په د پتاوند ان د دې فرمولنه ګټه خل نو نظر اعظم د همدې ورستي فرمولنه ګټه اخلم وایم چې 15 د دوو دو لپاسه تقسیم پر د پتاوند ان سمره ده 15 ده وصل دی زیسخه کلاچ زر اعظم 15 د ان یا 15 د دوو لپاسه محاسبه کوم په دې معنی چې حاصل است د کون کو لاس کیږي او دوه په تاوان د 15 هم حاصلو کیږي زکونکو دوه په تاوان د 15 حاصله دوه ډېر شيږي په سله دې زیسه خازداسه ویلې شم چې اختصار کم 15 پر شپاراس پینزه پر شپاراس زو وې شم حاصل کیږي 0.3125 او کله چې زغړم زده کول کو په فیصدي باندې تر لاسکم ضرب د 100 ضرب د 100 کیږي 1.25 یعنی 1.25 فیصد امکان شتون لري چې دغه پاتې او درې اولادونه شې اوسيږي درې وړا انجو نیوسیږي چې په دغه شکل سره زکوله شم ده محاسبکم نوځ د کوم کدهمو کو د جملې احتمال یعنی دا سه احتمال چې دوه امکان شتون لري یا پیخيږي یا نه پیخيږي یا ولې شم چې د سه چې آیا جلي ده آیا لیکته یا ولې شم دا سه چې کداشي چې ته یا جریوسی کې یا لکو سی کې کداشي یا بارا نورې کې یا و نورې کې کداشي اسمان نورې زوی کداشي اسمان صافي یعنی دا ټول احتمالات سټو ټول احتماله نه دي دا ټولز د کوم کو دو جملې احتمال دي چې دوه پیښتون لري یا کار کیږي کی, یا کار شوندي یا کار ناشوندي یا کار نکېګي دغه تبون څه ویلو د جملې احتمال چې د نوروز په ولست کې مول واسه او په دې برخه کې مو مثالونه هم حل کړې هله مندایما چې تاسو ټول ګراند دکون کې تر دې د مادة باندې پوښي وی وسېګي او کومه سنځه ونه لره اوس ورشه دکون کو اساسو کوراني دنده پوره استاسو قرانې د دادات دڅکونکو چې 322 په اړه کې چې کومه پوښتنه راغلي دغه پوښتنې ته ځواب وي د دې ترڅنګ په همدغه لوا سره فصل هم پاتورځي د فصل د پي پوښتنې به هم حل وي زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کې کاږي تر سوز موږ ټولو د رسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي